بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ ستاسو نوی درس ده سټور. د سټور په مرسته تاسو کولی شئ چې د ورډ پروګرام ته یو نوی کمانډ را ډاونلوډ کړئ، لکه څنګه چې موږ په موبایل کې پلی سټور لرو، اپ سټور لرو، یو سافټویر گیم یا څه شی را ډاونلوډ کولی شو. په ورډ کې هم د سټور په نامه کمانډ لرو. د انټرنیټ څخه یو کمانډ تاسو راوستی شئ. پر سټور سره کلیک کړئ. اوس دې ځای کې تاسو ته کمانډ لیست کېږي چې هر کمانډ د خوښې ته سرچ هم ورکوی شي، او چې هلته د پر اډ سره تاسو کلیک تر سره کړئ، دې ځای کې د سرچ هم د یو کمانډ پسې ورکوی شي، او چې پر اډ د کلیک کړئ اټومیټیکلي هماغه کمانډ راځي. د کمانډ ډسکرپشن یې تاسو ته لیکلی چې دا څه شی کمانډ ده او څه دنده لري. لکه څنګه چې دلته ما ایموجي کیبورډ راوړی دی، کلیک پرې وکړم، دلته ماته یو ایموجي کیبورډ خلاصیږي او کولی شم کار ترې واخلم. چې پر هر یو کلیک کوم هغه اټومیټیکلي د ورډ صفحې ته راځي راته. باید سلیکشن نه وسي. بل یو مې راوسته، سلیکشن څخه یې زه باسم، بل یو مې راوسته په دې ترتیب سره، او دا هم زه کلوز کوم، بیرته انتخاب کوم او بیک سپیس ډیلیټ مې کړم. ورسره آنلاین ویډیو ده. د آنلاین ویډیو په مرسته تاسو کولی شئ چې ورډ پروګرام ته یو ویډیو راولئ. پر هارډ کاپي کې یا هم چاپ شوي کې خو ویډیو کوم معنا نه لري، مګر که چېرې ته دا ډاکومنټ چاته پر سافټ کې ورکړې او هغه ترې استفاده کوي، نو بیا کولی شي له ویډیو څخه مستفید شي. آنلاین ویډیو باندې کلیک کوه. اوس دې ځای کې ته ولیکه د څه شي ویډیو ستا په کار ده، هغه ډایرکټ ستا د ورډ صفحې ته راځي. زه غواړم د تلاوت یو ویډیو ولرم، دا زه انټر کوم. اوس تاسو وګورئ د تلاوت اړوند به ماته ویډیوګانې راشي چې پر هر یو ما کلیک وکړو، پر انزرټ سره مې کلیک کړه، هغه ډایرکټلی زما د ورډ صفحې ته راځي. پر دواړو حالتو کې شرط ده چې باید انټرنیټ وسي. که چارې وسې راولي او که چارې بیا ته دلته په ویډیو د ورډ صفحه کې کلیک کړې تر څو هغه تاسو ته خلاص شي. بعد له هغه موږ کمانډ لرو د هایپرلینک په نامه سره. هایپرلینک ښه کمانډ ده. دنده یې دا ده که چېرې ته وغواړې بیروني کوم فایل د ورډ پروګرام سره لینک کړي او رابطه یې جوړه کړي، د هایپرلینک څخه ته استفاده کولی شي. بیروني یو فایل، که هغه ویډیو وي، که هغه عکس وي، که هغه د اکسل فایل وي، که هغه پاور پوینټ وي، که هغه هر شی، د هغه یو رابطه ته په ورډ پروګرام د ډاکومنټ سره جوړوی شي. مثال پر توګه دلته ما د افغانستان په اړه ځینې لیکل وکړه، لیکل ما ترسره کړل. اوس دې ساحه کې ما ته ضرورت پیښیږي تر څو زه د افغانستان په اړه نور اضافي معلومات راولم. فکر وکړه د افغانستان په اړه اضافي معلومات دغلته ما سره په دغه ویډیو کې پراته دي، په دې ویډیو کې شته. زه غواړم د دې ویډیو یو لینک هلته جوړ کړم چې څوک د افغانستان په اړه اضافي معلومات غواړي، په هغې لینک کلیک کوي او ډایرکټ ورته هغه ویډیو خلاصیږي. د ده لپاره زه ځم هایپرلینک ته، انزرټ اپ هایپرلینک. دې ځای کې اوس ورته وایي چې فایل انتخاب کړه، څه شی غواړي لینک. زه غواړم چې د ډیسکټاپ پر سر باندې په دغه فولډر کې دغه پلانکې عکس ده یا دا پلانکې ویډیو ده، غواړم د هغه یو رابطه دلته جوړه کړم، او دا زه اوکې کوم. اوکې مې کړه. تاسو اوس وګورئ یو لینک دلته راغی. چې کله هم کنټرول بټن تاسو نیسئ، په دې کلیک کوئ، دا تاسو یس کوئ. اوس به تاسو ته هماغه فایل کې ویډیو وي کې عکس هغه به تاسو ته اوپن کېږي او خلاصېږي. دا هایپرلینک. بېرته راځم دغه زه ډیلیټ کوم. که چېرته مو تاسو لیدلي اوسي پر ځینو ویبسایټو کې، البته چې د ویبسایټو خبره جلا ده، خو مګر یوازې یو مثال یې درته واضح کوم. هغه داسې لیکلي اوسي د نور معلوماتو لپاره تاسو پر د پلانکي لینک سره کلیک وکړئ. هغه کار کولی شو موږ په ورډ کې هم جوړ کړو. د افغانستان په اړه ما لیکلي کړي، د دې په اړه نور معلومات ما سره په بل ډاکومنټ کې پراته دي. زه غواړم هغه ډاکومنټ دلته راشي. مخکې مو چې کومه ویډیو یا عکس راوسته هغه لپاره یې داسې لیکل کړي، زه نه غواړم داسې لیکل راشي، غواړم بل ډول لیکل وسي. زه راځم هایپرلینک ته. مثال پر توګه د افغانستان په اړه یو ویډیو ده چې هغه ما سره پر ډیسکټاپ کې په دغه پلانکې فولډر کې دغه پلانکي ویډیو ده، د افغانستان په اړه پکې معلومات دي. زه غواړم چې دا ویډیو دلته راشي، خو مګر داسې لیکل دې نه اوسي، لیکل دې زما پر خوښه اوسي. لیکل دې داسې اوسي چې فار مور انفارمیشن کلیک دیس لینک. اوس دا تاسو اوکې کوئ. همدغه لیکل چې تا دلته کړي دي همدغه به د لینک پر شکل راځي. د افغانستان په اړه څوک نور معلومات غواړي نو دلته درته لیکلي دي چې فار مور انفارمیشن کلیک دیس لینک. اوس چې کنټرول بټن څوک نیسي او پر لینک سره کلیک تر سره کوي، ډایرکټلی به ځي او هغه ویډیو چې ورسره تا لینک کړي یا هغه فایل ورسره تا لینک کړی هغه به ورته خلاصېږي. بېرته دا زه انتخاب کوم، بیک سپیس ډیلیټ مې کړه. بل مثال یې درته درکړم. ټیبل مې جوړ کړی دی.
زه پر یو کمپنۍ کې اچ آر یم، هیومن ریسورس مینیجر یم. زه د کارمندانو لیست جوړوم، لیکم چې شمیره نیم، دلته ما ولیکل چې مثال پر توګه فادر نیم، دلته ما ولیکل چې پوسټ اوله شمیره، دومه شمیره، دریمه شمیره. مثلا په دې کمپنۍ کې له موږ سره یو نفر دی چې خان نومیږي، د پلار نومي احمد ده، او دا له موږ سره دلته ډرایور ده. دا یو لیست ما خپل رئیس ته ورکړ، دلته مې د نورو نفرانو نومونه هم لیکلي. رئیس مې ما ته وایي چې دا احمد څوک ده، د دې سی وي چېرته ده، د دې عکس چیرته ده، د ده په اړه نور معلومات چیرته دي. د دې احمد په اړه نور معلومات دلته ما په دې ډاکومنټ کې اچولي دي. صحیح ده؟ زه اوس غواړم د احمد د نوم سره دغه ډاکومنټ لینک شي چې هر څوک راځي پر احمد کلیک کوي هغه ډاکومنټ ورته خلاصیږي. نو احمد ما انتخاب کړم، راځم هایپر لینک ته، ورته وایم چې دغه پلان کې ډاکومنټ ورسره لینک. اوس چې په دې احمد باندې څوک کلیک کوي، کنټرول بټن نیسي، ورته کلیک کوي، ډایرکټ ځي هغه ډاکومنټ ورته اوپن کېږي پر کوم کې چې د احمد په اړه نور معلومات دي. دا و هایپر لینک. پوښتنه لرئ؟ ډېر ښه. پر هایپر لینک کې دلته بل کمانډ دی، پلیس ان دس ډاکومنټ کې چېرې تاسو هیډینګ ولرئ، بک مارک ولرئ، د هغه یو رابطه درته جوړوئ. مثال پر توګه دې ځای کې زه یو هیډینګ جوړوم، لیکم چې افغان، کنټرول الټ 1 هیډینګ 1 مې ورته ورکړه او دې سا کې ما لیکل ترسره کړم. زه اوس غواړم د هغه افغان چې کوم عنوان ده د هغه یو رابطه بیرته راته دې ځای کې جوړه شي چې دلته پرې څوک کلیک کوي ډایرکټ هلته ځي. ځکه مثلا د افغان عنوان خبره تا دلته بیا ذکر کړه، تی خو بیا دلته نشي لیکلی ځکه تا یو ځل هلته لیکلی. نو وایم چې دلته یې ما ته رابطه جوړه کړه چې څوک پر هغه کلیک درسره کوي ډایرکټ ورته ځي هملته. اوس کنټرول بټن نیسئ، په ده کلیک کوئ، ډایرکټ تاسو هغه عنوان ته وړي او دې ځای کې تاسو معلومات لیدلی شي. بل مثال پر توګه دغه ساحه کې د سمارټ آرټ کلمه ذکر شوه، یا هم په دې ځای کې ما یو څه معلومات لیکلي دي. زه غواړم د ده د اضافه لا نورو تشریح لپاره زه نور لیکل باید وکړم، خو هغه لیکل زه دلته نه کوم ځکه دلته زما ځای ځای کېږي. زه غواړم هغه په بل ډاکومنټ کې وکړم. دلته ایکن پروت دی چې څوک په د ایکن کلیک کوي ډایرکټ هغه ډاکومنټ ته لاړ شي. نو زه راځم هایپر لینک ته، ورته وایم چې کریټ نیو ډاکومنټ. ته غواړې دا ډاکومنټ چېرته سیف شي؟ زه غواړم دا ډاکومنټ د ډیسکټاپ پر سر سیف شي. دلته به ورته نوم ورکوئ، نوم ورته زه ورکوم یو. دا تاسو اوکې کوئ، دا هم تاسو اوکې کوئ. چې کله مو اوکې کړه اوس دې ځای کې تاسو ته یو نوی ډاکومنټ خلاصیږي. چې کله مو ډاکومنټ خلاص کړ دې ځای کې اوس ته د هغه په اړه معلومات لیکئ چې ودې لیکل دا تاسو سیف کوئ، دا هم تاسو کلوز کوئ. دې ځای کې رابطه شته چې کلیک دې پرې وکړه ډایرکټ هغه ډاکومنټ اوپن کېږي. حتی یو ایکن یې هم جوړولی شئ. ایکن مې ورته هلته وانغستو، نو دا ځل زه راځم یو ایکن ورته اخلم. زه غواړم ډیسکټاپ پر سر سیف شي چې نوم ورته ورکومه 8. تاسو اوکې کوم. دې ځای کې تاسو راشئ پر ټیک فریم، څو ګورم چې د ایکن ورته ولې نه جوړېږي. نو چینج دې ځای کې ثبت کېږي. دا زه اوکې کوم. خو فکر کوم چې ټیکس راځي، مخکې ایکن هم جوړېدو خو فکر کوم چې هغه 14 صفحې سو له یاد راڅخه وتلی و. ښه راځو بک مارک ته. د بک مارک دنده بیا دا ده، مثلا زه کتاب لرم، چپټر لرم، پر هغه کې ما لوستل وکړم. زه یو لوی کتاب لرم چې پر هغه کې دونه لیکل ترسره شوي دي. زه غواړم دا ولولم. د لومړي ورځ لپاره ما دومره ولوست. اوس زه غواړم چې دا ساحې کې یو نښه پرېږدم چې سبا ورځ زه راځم لوستل ترسره کوم چې دلته دا نښه واوسي او ما څخه دا سهال نادرکه نه شي، ورکه نه شي. نو د دې لپاره زه ځم بک مارک ته، دې ځای کې ورته تاسو نوم ورکوئ، نوم ورکوم 1. دا تاسو اټ کوئ. چې کله مو اټ کړم سبا ورځ ته راځئ او غواړئ له همده ساحې دې لوستل شروع کړي، نو بیا راشه بک مارک ته او په بک مارک کې کوم 1 نوم چې تا ورکړی دی هغه ته انتخاب کړه او ورته ووایي چې ګو ټو، نو تا به ډایرکټ هغه ساحې ته راولي کوم سا چې تا اټ کړی دی. تر دې ساحې پوښتنه لرئ؟ ډېر ښه. ورپسې کراس ریفرنس لرو. کراس ریفرنس کمانډ دلته سکپ کوو، نه پرې غږېږو. په ریفرنس ټب کې را روان ده کراس ریفرنس، هلته پرې بیا خبرې کوو. کمنټ په نامه سره کمانډ لرو. کمنټ پر یوې لیکنې باندې یا پر یو موضوع باندې اضافه نظر ورکولو له وایي. دې ځای کې چا یوه لیکنه کړې غلط ده یا ته غواړې ورته اصلاح کړي، خپل نظر پرې ورکړي، پر کمنټ سره تاسو کلیک ترسره کوئ. دې ځای کې دې ورته خپل نظر ورکولی شي. لیکل انتخاب کا، راشه پر کمنټ کلیک کوه، پر هغه لیکنې ته یو خپل اضافه نظر ورکولی شي. د کمنټ شارټ کټ له کیبورډ څخه کنټرول الټ ام، کنټرول الټ ام د کمنټ شارټ کټ ده. غواړې بیرته ډیلیټ کړې پر کمنټ رایټ کلیک وی ډیلیټ.
رائټ کلیک ډیلیټ کمنټ، رائټ کلیک او ډیلیټ کمنټ. دا زموږ ستاسو